رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عمنا بالإحسان وأسبغ علينا الإنعام، أمرنا بالطهارات والعبادات وبالتجنب عن الأنجاس والآثام، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق فبين ما شرع الله لعباده في جميع شؤون الحياة وميز بين الحلال والحرام، وشرع أحكام الصلاة والزكاة والحج والصيام، وأحكام البيوع وما يلحقها، وأحكام الدعاوي والخصام، وغير ذلك من أحكام الحدود والقصاص والجهاد مع أعداء الإسلام، فصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه هداة الأنام ومصابيح الظلام، وعلى من درس كتاب الله وسنن رسوله عليه الصلاة والسلام واستنبط منها الأحكام ودونها في الكتب وسهلها للخواص والعوام، صلاة مستمرة لا انقطاع لها ولا انصرام. أما بعد، محترمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دير خوش عليهم چه الله عز وجل دون عمر او دا توفيق راكي چه خبل اسلامي ورونو تا يو نوية سلسلة دا فتو ترتبوهم او لاندكوهم. ورونو مج داغ اوسني سلسلة زمج داغ اوسني سلسلة دا تيرو نورو سلسلو سخ فرق لدي. هغا دا چه دا سلسله د اسلام په پنځو بناو پوری تعلق لري. تاسو په هیڅ یو تعمیر یا عمارت چې پر یو څو خاصو عمودو تنبو یا پایو ولاړ وي، که د هغو عمودو څخه یو استسي هغه عمارت نړیږي. دغه رنګه اسلام د ځان دپاره خاص عمودونه لري، که یو د هغو عمودو څخه کم او ناقص سي زموږ دین هم کم او ناقص بلکې باطل دی. که یو څوک په دغه پنځو بناوو کې د یوې څخه انکار وکړي او نه ومني هغه کافر بلل کیږي، او که د هغو په ادا کولو کې سستي او کاهلي کوي ځینې پاتې کیږي هغه لوی ګناهکار دی. او د اسلام دغه پنځه بناوې په دې ډول سره دي: اول، شهادت ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. دوهم، المنذ بنزل منزونا برخبول وقتو. دريم، روجة بكالكي يوا درمضان مياش. سلرم، زكاة چنصابية بروي او كال برتيرس. بنزم، حج دهاغة چا دپارة چه دتلولو امكاناتي موجود سي. اوسنو پداغة بنزو بناوكي اول بنادادة چه تشاهدي اداكي بل هیڅ معبود برحق نسته بیل الله جل جلاله څخه او محمد صلى الله عليه واله وسلم د دغه الله عز وجل د طرفه رسول دی. ورونو، دغه شاهدی ډیره لو خبره ده. کم وخت چې د الله جل جلاله پر وحدانیت او د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم پر رسالت اقرار وکي، دلته نو پر تا ډیر شیان لازمیږي. اول دا چې الله عز وجل چې هر څه په خپل کتاب قرآن مجید کې فرمایلی دي هغه ټوله حق او پر ځای دي، او پر موږ او تاسې منل او عملي کول لازمي دي. که د غیب و اخبار راته بیانوي، لکه د قیامت ورځ، حساب کتاب، جنت، دوزخ، د قبر عذاب او داسې نور، په یقین سره به منو، او که مو په یو کار امر کوي بېله تردده او ځنډه بیا عملي کوو. او بیا چې مو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر رسالت اقرار وکي، نو دلته مو دا ایمان او یقین دی هر څه چې دی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هم یې منو او هم یې عملي کوو. ځکه دی صلی الله علیه و آله وسلم ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. دي عليه الصلاة والسلام ده خبل زانة أو خبل خواهشة تخه هت خبرنا كمي، بلكي هرسي چي دي صلى الله عليه وآله وسلم فرماي
هغه د الله عز وجل د طرف څخه وحي دي چې ود صلى الله عليه واله وسلم ته نازلیږي. نو د اسلام اوله او مهمه بنا داسوه چې زموږ د عقیدې اصلاح راکوي. صافه او خالصه عقیده باید ولرو. د ټوله کون خالق رازق مدبر یوازی او یوازی الله جل جلاله دی او محمد صلی الله علیه و آله و سلم د دغه الله حق رسول او پیغمبر دی. د غیبی شیانو په متعلق چې هر څه فرمایي هغه هغه سی دی او موږ که څه هم لیدلې نه دي خو تر لیدلو یې زیات منو. نو دا صافه او خالصه عقیده سوه. ورونو څرنګه چې علماء کرام دین او ایمان ودوو حصو ته ویشي چې اوله حصه یې عقیده ده او دوهمه حصه یې اعمال، نو اوس به زه اول دغه عقیدوي مسایل بیان کم او بیا به تر هغه وروسته د پات څلورو بناو مسایل په تفصیل سره درته بیان کم. وما توفیقی الا بالله انه هو السمیع العلیم. او کچیر د دغه بحث تر اوریدلو د مخه وکولای سي چې هغه فتنه واوري کمه چې زما د طرفه د کلمه طیبه د ترجمه په متعلق ټیپ سوی او نشر سوی ده ډیره بشه او مفیده وي. او اوس به په عقیدوي مسایلو شروع وکم. بسم الله الرحمن الرحیم. ورون دغه مسائل زه د عدد په ترتیب سره بیانوم د پاره د دې چې یوه خبره د بلې خبرې سره ونه مشلي. هر یوه د ځان د پاره خاصه عقیدوي مسأله ده. نو اول الله عز وجل ټول عالم او په هغه کې اوسیدونکي په خپل کامل قدرت سره پیدا کړي دي او هم دغه ټوله دنیا د خپلو اوسیدونکو سره نیز او نابود کیږي. دا زموږ ایمان دی. دوهم الله جل جلاله یو دی، دلر مثل او مشابه نسته. الله عز وجل وچاته محتاج ندی خو ټول عالم د ده جل جلاله و دربار ته اړ او محتاج دی. دریم الله عز وجل نه د چا څخه زیږېدلی دی او نه څوک ځینې زیږېدلی دی. الله عز وجل لره نه ښځه سته نه اولاد. الله عز وجل همیشه وو او سته او همیشه به وي. څلرم الله عز وجل حی او عالم دی، یعنی همیشه ژوندی او پر ټولو مخلوقاتو قوي دی. هیڅ شی د الله عز وجل تر علم د باندې نه دی. هر شی ویني او اوري. الله عز وجل خبري کوي مگر خبري یې د مخلوق د خبرو پر قسم نه دي. هر څه چې خوښ سي یا اراده یې وکړي هغه کوي. هیڅوک د ده جل جلاله اراده نه سي ردولی او نه منع کولی سي. یوازې او یوازې د ده جل جلاله ذات د عبادت وړ او لایق دی او دی عز وجل ده هر عیب او نقص څخه پاک دی. پر خپلو بندگانو مهربانه دی. پنځم الله عز وجل عزت ورکوونکی او خوارونکی دی. د ټوله کون یا کائنات خالق دی. هیچا دی نه دی پیدا کړی بلکې دی عز وجل د ټوله جهان پیدا کوونکی دی. شپږم د ګناهو بخښونکی الله عز وجل دی او د غرنګ د رزق ورکوونکی الله عز وجل دی. د رزق ډیروالی او لږوالی د الله جل جلاله په قدرت کې دی. اووم الله عز وجل عادل دی، ډیر حلیم دی او د دعاو قبلونکی دی. اتم الله عز وجل پر ټولو موجوداتو حاکم دی او هیڅوک د ده جل جلاله او هیڅوک پر ده جل جلاله حکم نه لري او هر کار چې کوي هغه د حکمت خالی نه دی. ژوند ورکوونکی او وژونکی دی جل جلاله دی. د الله جل جلاله په ذات هیڅوک نه پوهیږي او نه ورسېدلی.